دا ویډیو د هغو کسانو لپاره ده چې په تورکیا کې د نړیوال خوندیتوب لپاره غوښتنلیک لري لی. یا په تورکیا کې نړیوال خوندیتوب تر لاسه کړي او غواړي په تورکیا کې د روغتیایي په ملارنی خدماتو ته د دوی د لاسرسي په اړه نور معلومات تر لاسه کړي د روغتیاي پاملرنې خدمات او ورګي دوله لپاره تاسو باید لمړی خپل د نړیوال خوندیتوب په وختن لیک بشپړ کړئ او د مهاجرت د ولایتي ادارې څخه د پیژندنې سند ترلاسه کړئ کوم چې تاسو بهرانه پیژندنې شمیره لري چې د نه نوې سره فایل کیږي که تاسو تر اوسه نوملیکنه نه دکړئ تاسو کولی شئ یوواز د پیړنې خدمات او ساري ناروغۍ لپاره رو روغتیاي خدمتونه ترلاسه کړئ وممئ د رختيایي پاملرنې خدماتو په پا تر لاسه کولو کې د ځان څه مخنوي لپاره مخ په کلاکاس پاره تنه کو چې تاسو زر تر زر خپل وخت نن لیک پښ پړ کړی که تاسو غواړئ در ملنه تر لاسه کړئ تاسو کولی شئ د مخکيني ملاقات یا رج وکول پرته د کورونای رختيایي مرکزونو مهاجرینو رختيایي مرکزونو یا نورو لمرنې رختيایي مرکزونو ته لاړ شئ خال ته تاسو کولای شئ د لمړني تشخیص درملنه او بیا رغونه خدمات تر لاسه کړئ د ساري ناروغي معاینه او مافيات د ماشومان او تنکي ځوانانو لپاره ځانګړي خدماتونه د مایندو او زیگون روغتيয়া خدماتونه تاسو ممکنه د لا پرمختل تشخیص او درمللنې لپاره عام روغتون د په هنتون روغتون یا د چړنې او تدریس روغتون ترا及 شي په هر صورت تاسو به روغتیا تا د تګ ده ته مخاليده نه وخته ارتيیا ولاړئ تاسو کولی شئ د لیدنې لپاره یو سلو دوه اټیا ټلیفوني مرکز ته زنګ ووهئ که تاسو غواړئ د رواني روغتیا خدماتو نترلاسه کړئ تاسو کولی شئ د دولتي روغتونو نو یا غیر دولتي موسسو سره اړیکه ونیسئ چې د اړوندو وزارتونو ترสารنه لاندې خدمات وړاندې کوي د خپل درمل اخیستلو لپاره ډاکټر لاس اکړئ چې خپل د پیژندنې کارت او نخښه ولرئ نسخه کې دای شي بریښنی یا پليکلي بنوي د بیراني تیبي بی حالت لپاره مهرباني وکړی د 112 بیراني تماس مرکز ته زنګ ووهی دا ویډیو یاوازې د معلوماتي اهداف لپاره ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیوجی سولډریټی نتورک لخوا د ريفیجی رائټس ترکی په ملګرتیا جوړه شوې ده